دغه د مانسيري ضلع د دلبوړی کلی د جنکو د پاره یوازینی سکول دی چې خپل ودانې لا تر وسه نه دی جوړ او په کرایه اغیستي یوه کچه کوټه او غولی کې دغه نږدې 200 ماشومان خپل د لوستې لړۍ ترسره کوي. د دې کچه کوټې نه بهر په ځمکه پراته شلیدلي ټاټونو باندې ناست دغه ماشومانو کې یوه ګلالۍ مهک هم ده. وای د زیاتې یخنۍ له وجې لاسونه او خپې اودې شي او ځکه د حکومت نه غوښتنه کوي چې د دوی دپاره د سکول ودانې جوړ کړي. باران کله کیږي هلته بره وړکې غونځی دی هغه کې مونږ کینو هلته کته بیا باران زمونږ ډیسکونه نشته کله باران وي مونږ بیا دلته نشي کېناستی هغه بره وړه غونځی باران دلته هغه کې مونږ مونږ له سکول کې ډیسکونه راړي سکول رالغټ کې بینچونه راړي چې مونږ په دې سکول کې هغه مونږ کینو. د دلبوړی کلی آبادی چې تر 100,000 خواوشا خودل کیږي. د کلی اوسیدونکي وای د دغه سکول سره جوخت ودانې هم ډیر پخوانی دی او د دغه دنګو دیوالونو د پریوتلو د خطر باوجود مجبور دي چې خپل ماشومان بیا هم دې سکول ته ولیږي. یو ځایي اوسیدونکی سرزمین په دې اړه وای او ډیر وخت شوی دی مونږ خلکو ته ویل چې مونږ ته مطلب سکول لپاره ډیر غټ پرابلم دی او تر اوسه پورې مونږ ته سکول وجوهات مونږ ته پیښې نه دي. دغه سکول دی دغه کې مونږ یو ماشومانان بچي مونږ سره دي او مس هم وایي چې بھائی مونږ ډیر کسانه ته ویل مونږ سکول لپاره زیاده کړو تر اوسه پر چا ځای نه راکړی او دغه ماشومانان دي بس مطلب دغه ټاټونه باندې ناست دي ماشومانان سکول للی دغه پریشانی ده مونږ ته چې مونږ ته ځای ملاو شي دا به ټول نه بهتر. د خیبر پختونخوا په مانسهرا بټګرام او نور زپولی سیمو کې چې د 2015 کال په زلزله کې نږدې 900 سکولونو ودانی تباه شوي وو. د راپور تر مخه په خیبر پختونخوا صوبه کې 411 سکولونه په ارضي توګه اغیستې شوي د کرایه په ودانو کې روان دي چې په دغو کې تر ټولو زیات 15 سکولونه یوازې په مانسهرا ضلع کې موجود دي. د تعلیم محکمه چارواکو په وینا د دغه سکولونو د ودانی جوړولو د پاره بنیادی کاغذي کاروایی تر سره کړي او نورو اسانتیاو په شمول د سکولونو ودانی د پاره موجود فندونه به مصرفول کیږي. احسان محمد خان، وی او ای، ډیوا، دلبوړی، مانسهرا.